کرکټ ما خو ډیر د وړکیتوب نور سره مینه علاقه وا ځکه د کرکټ سره ما ډیر زیات علاقه وا نو هغه شوق دی حتی را ورسولم چې نن د افغانستان د نونس کلنو لوبډلې نمایندګي زه کوم لکه د افغانستان په سطحه زه لوبېږم او واقعا کم بالونو باندې چې زما کانفیډنس لکه کم باندې زه ډېر باوري وم چې ما ته وکټ راځي یا ډاټ راځي یا بیټسمین په ستونزه کې راګیري هغه بالونه ما ډېر ترسره کول عموما لیګ سپینران خو ډېر مختلف بالونه کوي ما هم مختلف ویریشن سره بالونه کول خو په کم بال باندې چې وکټ راتله هغه بال به ما په خزي کې استعمالو نو ما ته به هم وکټ راتله د ورځې په جریان کې خو زه تقریبا سهار د لسو نه تر دولسو بجو پورې بیا د دولسو نه وروسته بیا یوې نیمې پورې بیا زما وقفه بیا د دوو نه یوې نیمې نه بیا تر څلورو پورې زه خپل هغه کې بیا بیټنګ هم کوم او جیم سیشن هم کوم او همداسې نور سویمنګ ته هم ځم په د لوبغاړي په سوځولو کې خو مختلف والونه وي ځکه همیش په یو بال نه سوځېږي لوبغاړی هغې ته مختلف والونه کوي ویریشن سره بالینګ کوي ورته تر څو هغه غلطي وکړي او خپل وکټه د لاسه ورکړي او کم چې زه ډېر لوبغاړي پرې سوځوم هغه ما ګوګلي بال دی په توبهنه کې خو زه خپله پنځم او شپږم پوزیشن توبهنې ته ښکته کېږم او شارټ سلیکشن خو ما میډ آف میدان او اکسترا کور دا درې اړخه زه ډېر ښه لوبولی شم په عموماً کې بیا زه سپینر نه ډېر زیات سټرانګ یم چې زه ښه لوبه کوم هغه چې کله ماته لس پنځلس اورونه پاتې او غټ شارټ پسې زه لاړ شم نو هلته زه ډېر ښه بیټنګ کوم او بالینګ چې کله ماته سچویشن جوړي او چې کله زه وغواړم په ښه ځای کې رایټ ځای کې ښه بالینګ وکړم کم وخت کې چې موږ لوبډله په د فشار لاندې هلته زه هم کولی شم چې ښه بالینګ ترسره کړم افغانستان کې خو مې ټول ولایتونه خوښ دي ټول د افغانستان ولایتونه دي نو دې کې به زه څه ونه وایم جالبه خاطره خو به راسره نه وي خو بده خاطره به وي راسره بده خاطره خو دا وه چې په ډومیسټک کرکټ کې کله نه ما چې انټر کلب سیالۍ وې د لومړي ځل لپاره ما انټر کلب سیالۍ ته لاړم هلته ما ډېر بد پرفارمنس وکړه که نه برانه بالینګ کېده نه برانه بیټنګ کېده نه برانه فیلډنګ کېده نو هلته ډېر زیات مایوسه کېدلم بیا وروسته چې کله هغه ټورنمنټ خلاص شو بیا کوچز ته ورغلم هغه راسره ډېر زیات کار وکړ بیرته راخصوم نو هغه ما د کرکټ تر ټولو بده خاطره زده کړه ما تر لسم صنفه پورې کړی بیا د کرکټ له وجې پاتې شو په ملي لوبغاړو کې خو مې راشد د خوښې لوبغاړی دی راشد خو په خپل بالینګ کې ډېر زیات اکسپیرینس لري لکه هغه کم بالونه چې دی کوي نو ګوګلی بال هغې کې چې ډېر وکټې راځي نو په همدې هم زما خوښ دی او مینهوال یې هم خوښوي له بدو کارو څخه او د ناوړو کارو څخه ځان ډېر زیات ساتم هو واقعا په زړه خو مې دا ارمان و چې زه به د افغانستان دپاره سیالۍ ترسره کړم دغه ارمان مې هم پوره شو او بل دا ارمان په زړه لرم چې خپل مور او پلار د حج دپاره ولېږم خپل مینهوالو ته خو دا پیغام لرم چې باید د مور او پلار ډېر زیات خدمت وکړي د مشرانو باید ډېر زیات ریسپیکټ وکړي او د کشرانو باید شفقت وکړي نو بل څه خاص پیغام نشته